پدے پرتمین پرلط کی د پښتون تحفظ مومنٹ مرکزی کور کمیٹی غړی زبیر شاہ صاحب نور باچا صاحب ملک مجید صاحب داوامی نیشنل پارٹی صوبائی صدر اصغر خان صاحب ټول د پښتون تحفظ مومنٹ ځوانانو ته د زړه له تله سلامونه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ورونو پښتون تحفظ مومنٹ په داسې حالاتو کې چې په ټول و د پاکستان په او د دې ایجنسیانو یو داسې ور بل کوي و هر کور و هر کلي ته جلا جلا ور ور واچوي. په شارو کې د بمانو دماکې وې اپریشنونه جیلی نقلي اپریشنونه د رد الفساد او ضرب عزه په نامه باندې د پښتون کام د دې خطې څخه د غایبولو یو داسې منصوبه وله چې د پښتون هر کور په وینو لړلی ټول ځوانان په وینو لړلی مندې خوندې ماشومان په میدانو ځله ځغاستله پښتون تحفظ مومنٹ یو بغاره د پښتانه کام پورته سوله یو چغاره د پښتانه کام پورته سوله. پښتون تحفظ مومنٹ هیڅ یو سیاسي پارټي نه ده. پښتون تحفظ مومنٹ د پښتانه کام بغاره ده د ډیرو دردو د ډیرو زخمو د ډیرو قتلو بغاره د پښتون تحفظ مومنٹ د پښتون تحفظ مومنٹ اواز سپاره خوا باندې ځي د پاکستان فوج او د پاکستان ادارې چې کومې دي د هغو په زړو کې ترترارې وي تېری خوف یې وای دا هغه ویده خلک راکښېنوي دا هغه ویده ځوانان راکښېنوتل موږ د دې کورونه نړول د هېچا غږ هم نه و په ټوله خطه کې ټولو ویلی چې د دهشتګردانو په خلاف باندې دی د تخریبکارانو په خلاف باندې دی. دهشتګردان تاسو ولیدله د پاکستان تمام فوجی جرنیلانو د تخریب کارانو ذکر وکئ اقرار یې وکئ پر هر پلیټفارم باندې یې وکئ چې تخریب کاران او دهشتګردان موږ جوړ کړي دي زموږ شاګردان دي او زموږ بچیان دي زموږ ایروګان دي. د پاکستان چې کم موجوده سلیکټډ وزیر اعظم دی هغو په اقوام متحده په اجلاس کې وویل چې دهشتګردان زموږ ریاستي ادارو او زموږ پوجانو جوړ کړي دي نن یې ضرورت نه دی پاته سوی موږ یې ختم کوو دوی زموږ سره کومکیان دي. بیا چې ایران له ولاړې د ایران د ولسمشر سره یې دا یم انجلس په دغه څرنګه ترتیب باندې وکوي دې څه وایي دهشتګردان دي تخریبکاران دي. دهشتګردان معنا تمام دهشتګردان معنا او د پاکستان ریاستي ادارې دي شک نسته. نن چې کومه جلسه روانه ده دې جلسې ته هم دا خلک لګیا دي مصیبتونه جوړوي. پرون موږ په چمن کې
دی سی آل پارٹیز یو میٹنگ را غوشتی ولو پاغا کی ویل ول دلته خدا سی تخریب کاران او دهشتگردان بلوچستان او خیبر پښتونخوا لره موږ تاسو ته سکورټي درکوو موږ تاسو ته داسې مه وژنئ هیڅوک موږ نه وژنئ ما ولې د خلکو په زړو کې خوف پیدا کوي بیره پیدا کوي در دې لویه دهشتګردي نسته دا نن چې محسن داور صاحب په ایرپورټ کې ناست دی در دې لویه دهشتګردي نسته نن چې په دې یخ کې دا ځوانان راپورټ جوړ شوي دي زه سلام کوم ستاسو همت ته سلام دی ټولو ته که موږ دلته و یخ ته ناست یو که موږ دلته یو څه ستړي سو زموږ د دې یخ او زموږ د دې ستړیا درشا زموږ د ګرد کام وبسایي پرته ده زموږ د ګرد وطن وبسایي پرته ده تاسو به سوچ نه وایي موږ د عوامي نېشنل پارټي د صوبایي صدر اصغر خان اڅکزي شکریا ادا کوو چې دی زموږ سره دونی کې ستړی دي دا پرلت به خامخا پر اوویشت تاریخه باندې موږ فیصله کړې ده چې موږ به کوټې لره راځو په کوټه کې به موږ پرلت اچوو کم د عوامي نېشنل پارټي ځوان ملګری اسد خان چې کوم اغوا سوی دی موږ په چمن کې آل پارټي